Welcome to my name is Volg. من مشتو كذا زما زارتا مسرا وساي. من مرجعي ياسين مورو سامات جاني ولا مسرا وساي. إن شاء الله في هر إتبار أبتي بني بو. You know, we love Judy. She has her park. Oh, the Facebook followers, some of the YouTube, some of the subscribers, the YouTube channel subscribe. If they are after Sebola, oh, the Facebook feed, the Kunda Faruki. Oh, inshallah, Musa Muda Sibana. Hi, hi. What's the kid name? That's the door. This is the jar. That's the name. That's the wapa. Yeah, we bad. Yes, special offer. I think.
اس موچی کو ملگری دی کلیم اللہ او یسین سمت دا ایمو بھائی اس دوسرا ہاں اتو سے ملاقات کو قید اعظم اکیڈمی حکومت پاکستان کلیم چنگی لگی تو چنگی فیل کرے نا جدو ستر والا ایتا چکو پشتہ اظہار کرے چار سال کے بعد مجھے جنا مزار سیر کروں گا سب کے تو مجھے بولے دو نو وکیل شیڈے رہا پندور رہا مزے دور سیر رہا ممبئی سمت اس هغه سره موږ ملي چې هغه څه اظهار کوي سمه ده څه خیالات دي دي قید اعظم مزار ته پر تلنې باندې السلام علیکم چې فرسٹ ټایم زه دوستر ولای قید اعظم مزار ته تین سالې مو وشو خپله نو نه ورغوله چې کار نه ورغوله څه خواهش دی چې قید اعظم مزار چکر زه ولګوم که نه ډېر زیات خواهش دی نو ملګرو ته مې ویلو خو دا یہ چی دے ڈپٹائی مسائل بھی چونکہ مجھے تین سال وہ شو کراچی کی خواہش مو چھ کل بو نے مزار قائد چھ گمنا مجھے سیر کو نغاسی کلیم ہاں او چھ اگر دیر وقت نہ دا خواہش ظاہر کڑو چھ را مزار قائد تب چھ اس امر زبل مل کر دا یسینہ السلام علیکم وعلیکم السلام بہت سارا دا امید نہ ہو چھ زبل کا قائد اعظم مزار تے چکار ہویا دمرا لا کای مو پہلا فرسٹ ٹائم ذکر چے تر غلا تین بہن واش دے او داران سمات ویل جی مو تین سال واش چے زام فرسٹ ٹائم دستر ولا ز تین مہین می واش چے تر چے تر غلا او زر نظر ز ڈیر ڈیر شکر یاد کو دی مو من کرو چے زے دمرا زر کام واقعی دستر وای را کنا نظام مدار سے رو ہاں یسین یہ چیز ڈیر زیات خوشحال یا دیکھ پل مل کرو شکریہ ہاں د کہ اسپیشلی دی کلیم چا غا آنندا پلیننگ جوڑ کو چې موږ مزار قائد ته سو او ډېر خوشحال دي چې په خپل لایف کې د مزار قائد هاں وزٹ وکړو ملا کلی ملا سه یه دی که دزم مزار حواله سرت لرو این نورا چو خبری واقع کنم می نوالو تا مجبی ورشپ چون که دمرا نه دن دمرا خاله کی نه گوری کام دی خوبیا ها چه کمی گوری آگو دی پرسا چو خبری واقع کنم یار وال خو زدی آگو دلو مرگر و مشکری آده کام چه کم ویدیو بانی سمرا مینات کیجی و دی گوری امید ده چې ان شاء الله د کومه ویډیو روانه کومه موږ سره ولا کړي دا کومه ویډیو جوړیږي نو ان شاء الله دا به ټولو پسند شي جنا مزار دا چې کې په حال خو باندې نه نه تل نه سو چانسز نشته کنه هغه وو موږ دا هغه ویډیو شیر دی بالکل او نو درات د موږ سره ولې درو چې نو درات کې نو درات کې قسم قسم شی نو یو شای بل شای د کې دزم چې سمره د زندګۍ کې کوم کوم دې استعمال شاه و یا کوم فیل کی هغه کور کړو نو اټو لگا تو سیوری دغه مور سره دې ویډیو کې کلیم یې چې تو استعمال پورا چې کوم احوالو د نن والا چې کوم جوړ سه اجازهت تمشت هغه اگر سه دې تمش پورا پورا و شیلو چې د هغه زندگی چې کوم هغه کوم شیونه استعمال کړیو په هغه کې د هغه ګاډي د هغه پن د هغه نور چې کوم سامان هغه د ته موږ وشالو کلمه د خلک چرغولي دی دوه بره کې تاسو افتخار اختر سے ماشاءالله مزار ته وړ ستر عوام ورغلا وړ ستر خلک ورغلا افته ریز نه او په دې حالات کې موږ دا ویډیو مقصد دا ده دی ویڈیو دے دے پورا جڑا ول غوڑو چ کوم خلق دا زی تر ولی نوی چال دلی نوی دا زی بغیر دی پیسو نا او بغیر دی مینات نو گوری